کړی دی دغه کده سی شی وچ کړه تو ګوره چا نه سرمن نه نشپته د دینه ګوره چینیان نه مړ هم نسي واکېږي خبره چې څوک مړ شي هغه هم کټ را کټ کي وی خوري د دینه مړ یې نسي واکېږي خدای دې غر کي خو بانه مانن هغه ته څه وایي مشمش ګایز تو کیا بولته خوخ تو کیا بولته ام شلتالو شلتالو ودرګه دې تل تصویر درو تکم دا کده کنه بادام پاگے کی نہیں بادام بیل بوٹے دے بادام پشاندی کی نا ترخی بس آخ کا آگے تو ہاں ترخی شلتالو یاد ہے پخوبانے کی آگے غزن خوگی دغه شلتالو آگا دغی تریوی زړی تریخی بل شان دې څنګه آ کا کا کدا کرے دکړه اخ کا وځ کړي دی پاوډر غني واخلي انګلیش کې ورته څه وځر ته ما انګلیش کې راته نه څه پتا اردو کې راته مشمش وای اردو کې ورته شلتا مشمش وای پیچ پیچ او پیچ پیچ دې نو شلتا لودې کنه خدای دې په دغه غړ سره تندر راوړته موږ له ډاکټر اسی مازه خراب کړو په یو شه تعالو باندې بيزه منټه کیسه وکړه ما ته پته نشته دغه نو ما ته نه راځي ایرپورټ ته وای نه نه ایرپورټ ته نه وای بس سټینډ ته وکړم ځان لږه اشاری بیا پروردګارا سر کی دلته هغه یو وډو کیسې دغه خسري سپین رنگ کې دا ربر پاشا پټا د غټ یو ښه شي او کې سپین رنگ کې اډو کې پشان دی اډو کې نه یغه ربر پشان دی اخ کا دا پټا پټا ورته پټا دا کا دا غا نو دا پټا پټا سو خوري پټا نشته دی کې اچولی یلا کا دولس ګلان ولې کرچه کرچه دی دا کا خوندې پاته نه لګی چې سې ورته پکې چې دا چی شهره دا خو چپس پسند دی دا چپس پسند دی چپس دی دی ما چپس دی دا د پته شته د چینیانو د انګریزانو د چینیانو د زناورو چې کم مواد ټوله بتاو خوړل بچي خو شه صرف دا کړی چې فلټر کړی صفا کړی مړه چینیانو خوراک دومره غي کنه مخ صفا کیږي ځکه میرا واپس مونږ باندې باسې دا شی وخوري به مونږ هم ځپانې شي مړه لګ قسم پورته دا د سکین سره د دومره صفایت به وای نه کاینا دا هولک خدا شي خوړل ګران دی یاره پکا مړ ډیر زیات نو خوراک شروع کړی دی بس سار بدرا باندې دل تس په اشادو ډی ته دغه پښو ډی ته کړی اسی او بیا مې مخم سا پاند کی او ته دې ګډا ګورم اوه اته مجھے نہیں لکھو وہ لوگ نہیں کھیلنا چاہتے کیوں مجھے بولتے ہو ایڈ کرو ایڈ کرو حسن لالا آج مرچی کا ہے میرا بیڑا غرق ہو گیا حسن لالا نہ یہ پنشمنٹ کرتا ہے حسن لالا پتا ہے ابھی یہ ہمارا 5000 پورا نہیں ہوتا ہے حسن لالا ادھر دیکھو تمہارے لوگ آ کے مجھے بولتے ہیں ایڈ کرو ایڈ کرو گورا دا زما سادہ پختانی دی ہبر اللہ دی دی پوئے گی دا بسکٹ دیو گورا ظالمانو سمرا وڑا وڑا یہ دا ای دسنا جوگڑی دا ٹیم نے جوگڑی کسنگا الوغان الوغان ہاں وګنه ما جدا سم بسکټ لمو دې کې خورتي کې دومره غټ بسکټي سر ما قسم په خدای دې بسکټ دی بسکټ دی کم زل بسکټ
راته گیم کو ته بس خوراک او مغاسم نه سي نو راسم سشتا دي نه سوق ک 10000 پر پني شون بسوله 10000 په 10000 10000 راج پورا وګا ان شاء الله دا مزیدار دي مزیداری اه دا خوان کی اځه ته چا خور دي مزیدار دي نه دا د خو خوان کی مزیدار دي دا واخ نه بسکټو خای دا سنگ بسکټ ته خبري دا ترخص جوړ کړی که څنګه چل کړی په دوه غنه به ترخص راو دې خواږه دې نه پیکا دي تیم ته و شر مول اوم داون بسکټ پښانی بسکټ